سلامونا ملګرو نن د په مایکروسافت ورلد کې یو ټریک خایما هغه دا چې څنګه کولای شو بسم الله الرحمن الرحیم صلی الله علیه وسلم جل جلاله محمد الله دا ولیکو تاسو بل کیبورډ نه اف ڈی اف ڈی ولیکئ الټ ایکس به پریس کړئ دا تاسو کلیک کړئ کیږي اف ڈی اف ڈی الټ پلس ایکس که چیرې تاسو اف ڈی اف ای ولیکئ او الټ ایکس پریس کړئ تاسو سره صلی الله علیه وسلم لیکلای کیږي راځي که چیرې تاسو لکی بورډ نه اف ڈی اف بی ولیکئ او الټ ایکس پریس کړئ تاسو سره جل جلاله چې دا لیکلای کیږي راځي او که چیرې تاسو لکی بورډ نه اف ڈی اف دو ولیکئ الټ ایکس پریس کړئ تاسو سره چې الله لیکلای کیږي راځي او که چیرې تاسو لکی بورډ نه اف ڈی اف سلور ولیکئ الټ ایکس پریس کړئ تاسو سره محمد لیکلای کیږي راځي نو ملګرو دا تاسو سره په هر آفس کې کار کوي کاغذ موږ سره یویشت دی کاغذ موږ سره نونس دی کاغذ موږ سره شپاړس دی او ملګرو زموږ د یوټیوب چینل چې دی دا هم د سره سبسکرایب کړئ.